او اگرانا زما د غرونو خلق وخت دی او نکبر جنگ نه لوسنا ماتوی نا او اگرانا پلارت دیوای چرازی شی او اگرانا سب چرگی دا مشرانو در لے گا دا خربوزه دی دا ذکر یاد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو جانے تراغل یو مزیدار موسم دل خیر سره زکریا تور کپڑے چولی دی او چشمی میں ولور کے امزان مزیدار جوڑ کے جونا سے پتی رہے دو زکریا سنگ چلے یار طبیعت دی سنگ بالکل ٹھیک ٹھاک الحمدللہ زکریا اسے لگتا اللہ تعالی قدرت تو گورا سکل امگا راروانی دو موسم دل گرم ہو چدی جانے تراور سی دو موسم اللہ پاک جوڑ کو برابر شکریہ ہاں زکریا را سر دل خیر سر او دو جانے پہ چکر باندھ تو میرے ملگرو سر بدا ویڈیو چکم دے زما د زما چکم دو ایف ایم دلاری کم ملگری دی یا زما د یوٹیوب چینل چکم ملگری دی دل آر جلاٹ آفیشیل اگو سر بھائی اسو خبر ہے تری گو زکریا در تو ال خیر سر کلا نا کلا باہر چکم نت لل خی زکر صحت د پارا ما خبر شی ہاں زکریا ماشاء اللہ کولی شوی کنا لکه خرچه مرچه ری پزان بانی شروع کرد لیا دا اوس هم ملګری د کله کله ولاسو گپ ورسره لګو وی خاندو روی خاندو نو جانې تراغل یو او پدی دا زما بای کولا له ګوره خا دې ته ګوره دا زما بای کولا له پدی راغل یو ته ګوره له خیره سره پدی باندې را لالو او ماحول بالکل شانتی ده مکمل توګه باندې ماحول خاموش دی او زکریا چې کنده کله یو خوا تختی کله بل خوا تختی دا زما هغه ملګری ده د اختر کیسه ورته کومه د اختر په درېمه یا په څلورمه باندې د ویر زوبا چرته بزو وای زوبا چې کوم دی غازی ته بزو بیا ورته ما کال کول یو نمبر زونګ د بندو بل ور پسې ټیلنار نمبر غم بندو او بیا مې پسې ما شو مولې ګل کور ته نو کور کېم سي کوم دی پر شو دنه به تاسو کوم شل کرا دومره غټ دغه نه سره دا دومره غټ فراټ تا ما سره ولې کړی دی الګه زکریا ہاں ملگرو اللہ مراد خوشحال ساتھ ان شاء اللہ تعالیٰ دیو بلے ویڈیو سر بسر حاضر ہے گما دعا گانوں کے میاد ساتھ زمان پر دعا گانوں کے تاثر زکریا سب میں سے پیغام اور کول غوالی یخ موسم دے والسلام دلوے لاپا مانوی زمان دو غرونو خلق وقت دی زمان دو غرونو خلق وقت دی او نکبر جندی نو لوزونو ماتوی دلوے لاپا مانو سلام ملگرو لادلائن ساتھ مرانے پر مات حاضر ہے مانو مدی وقت موجود اور جانے کے زبردست سے چلے رہا موسم انداز سے جوڑے ماشاء اللہ ڈیر زبردست موسم جوڑ رہے یا حوالے کی وجرا دگر چینی پکاڑ والے والا جوڑے چین سے دخل کیوں تو مشران تو خلی مل اور ادھر جاسی کا چہرہ چینی اوبر سے کم نے دا تو مختلف قسم مارو دوائی ہم نے لیکن چلا تو غرون میں راضی ہو تو غرون کے مختلف قسم چھوڑی کی اجزا بھی دا انسانی صحت د پاره د چینی وبې څخه نه داړي رضا ته پېدې من دي تاسو لا پکار دای تاسو د چینی وبې څخه لاس دې د کور لاړ شي حال ته د ګډو وبې څخه نه راځي د ګورو نه دغه را پاس کیږي او راځي دا د چینی وبې څخه نه غلا ځي نو زه د تخای ما او ډېر خلک پیر چینی وبې باندې سکي دا ګندې بالکل روان وبې څخه نه بالکل صفای دا پېدې من دي او دا سکي دې څخه نه پېدې وای ان شاء الله تعالی زموږ ولاد بجاري او ساري عمر سره وسه ترڅو ما ډېر تا ملګرو بس لخیره سره واپسی دا او زکریا هم د چینی اوبه مزیدار اوس کلی واپسی دا زموږ لخیره سره او روان یو زکریا انجوای دې وکړه دا خوند دی واه موسم دی خوبی اوه ماشاءالله زبردست موسم لگا د جنت غونی موسم دی ماشاءالله د جنت غونی خپل موسم جوړل لخیره سره او روان یو خیال دا زکریا ولې درځو نه کړو سوټا پی پکې ګالیا نه او زموږ د چینل دارو ویورز دي کم سبسکرایبر دي صحیح ده نه یو سوټا پی ګالیا یو وایس هم اورې لخیره سره یو چې او اگر انا زما د غرونو خلګو ده خراب انشاء الله بیا او نکړو باندې باندې نه لوځنا مرزوی ویډیو بره تل سٹاپ سره او اگر انا پلارت دی وای چې راځي شي
وگرانا او سب چرکی دا مشرانو در لے گا سما دا ملگرے والا دے شرمندہ دے دا ٹپی بتا سو سے انشاءاللہ مینشن کو مجھ دماغ بتا سو سے انشاءاللہ زڑے نا بوڑ چرے ٹپی ہوئے فیل حال چلو جی نا بوڑ چرے تو رے کپڑے چھوڑے جی نا بوڑ چرے تو رے کپڑے چھوڑے او توری جامے واچو یارا او توری جامے در سر لا مزاق وی نا توری جامے در سر لا مزاق وی نا گراڑی رضا تمنا نہ راکو مچے یو یو طرف تے بیمار وی بیمار حالت کرا لے چکر دے راسر راو لگو دنیا دنیا من نہ راکو سب پیغام اور بولواڑی والسلام دا پیغام دے گراڑی رضا جانانا موسم تے او پتہ کا جانانا موسم کی جگہ تے زکریا تو بسور کے ناس تے راو زکریا او لو کھان تے